غمجن مازیګر دی بیلتا نه مسافره الله خود ذره ولا جانا نه مسافره الله الله خود ذره ولا جانا نه مسافره غمجن مازیګر دی بیلتا نه مسافره زما دلری وطن یارا دیدن تخما او رالیگا سبه کرما خفا مشت دلتا. شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زه نزار یوسفزی ستاسو د خوښې په خپرونه کې چې نوم یې دی زما د لرې وطن یاره په دې خپرونه کې تاسو ته سلامونه او نیکې پیرزوینې وړاندې کوم. څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې مونږ په متحده عرب اماراتو کې د میشته پښتنو د ژوند ځینې اړخونه او ځینې رنګونه تاسو له راړو د کلونو راسې کومې خبرې چې د هغوی په زړونو کې پرتې هغه کوشش کوو چې دا رابرسېره کړو او د دنیا مخې ته یې راولو. موږ نن د دوبۍ نه 1.5 کیلومتره لرې دلته کې یو کلی دی دې ته راغلي یو. دلته د ملګرو د شمشاد ټلویزیون دپاره او زما د لرې وطن یاره دپاره دا خپرونه را جوړه کړې ده. نو زه په دې خپرونه کې تاسو ټولو ته راغلي مېلمنو ته فنکارانو ته شاعرانو ته دا پروګرام چې چاره جوړ کړی دی د دې ټولو ممنون او مشکور یم او تاسو ټولو ته په خیر علي ویم. ملګرو ما سره په دې نننۍ خپرونه کې ډېر درانه خواږه ملګري ناست دي. ما سره دلته په خوا کې صدیق الله ناست دی. د سره خبرې اترې کوو چې د نه تپوس وکړو پوښتنه ترې وکړو چې د مسافري څنګه تېرېږي د خپل وطن د خپلې خاورې په حواله څه سوچ او څه فکر لري. نو راځئ چې صدیق الله ورور سره خبرې اترې وکړو. صدیق الله ورور ستړی مه شئ. السلام علیکم. ساله والله خیر دی جی تاسو خیر دي. مسافري خو مسافري ده خو تاسو خو د دې ښار نه هم ډېر لرې راغلي یئ لږ څه ډېر لرې په صحرا کې پراته یي داسې جی زمونږ مشران دلته پاتې کېږي او د مخکې نه ډېر وخت نه تقریبا د 28 کالو نه دلته دي. نو موږ دغه ځای نه دلته راځو. دلته به موږ د خپل کلي هغه مینه ماتو خپل کلیوال ژوند چې کوم دی خپل کلیوال ژوند د هغې غمینه په دې ماتوئ چې دا هم کلی دی که نه ټول ملګري راغونډ شي او موږ خپل کرکټ یې پکې کوو او وروره ټنګ ټکور پروګرام هم پکې کوو او دا ټول هغه هلې ځلې چې کوم زموږ د پښتو روایات او د کلتور هغه حصه ده د هغې ټول کوم کلیوال ژوند کې چې کوم خوندونه دي هغه خوند تاسو دلته کې د دې کلیوال ژوند نه اخلئ. بالکل جی دغه شان راشو او لکه ټول په یو ځای باندې خوراکونه او لوبې او څه هغه هر څه دلته څنګه مسافري دې څنګه تېرېږي؟ بس ژوند دی نو روان دی. نو څه محسوس یې چې د څه د دومره بې شمېره پښتانه ته وینې چې لکه په لکونو په تعداد کې د زرګونو په تعداد کې په دلته متحده عرب اماراتو کې هم د دنیا په مختلفو ملکونو کې مسافر دي څه ګڼې چې دا ولې دا وجه سره لکه څه دومره ښکلی وطن دی زموږ دومره غني وطن دی. اصل خبر دا ده چې یو خو روزګار نشته هلته زموږ په ملک کې بله بدنامني ده حالات خراب دي. نو په دې وجه باندې بس دا ځانان او غریبان او دا خلک راغلي د خپل عزت او د خپل دغه دپاره چې یاره خپل عزت په ځای وساتي او د خپل اهل و عیال او د ماشومانو هغوی هغه راتلونکي مستقبل ته فکر برابر کړي. نو څه ویل غواړې څه په زړه کې څه خبره ده د شمشاد ټلویزیون په شیشه په ټوله دنیا کې پښتانه تا ته ګوري؟ بالکل جی نو د شمشاد ټلویزیون زه ډېره شکریه ادا کوم ځکه چې هغوی زمونږ د پښتنو د روایاتو او د کلتور په صحیح توګه او په صحیح عکاسي کوي او د ځینو نورو ټلویزیونو په شان داسې نه چې یو ټکی پکې د پښتو وي او باقي پکې نور انګلیش وي او یا پکې بل څه زبان. نو د شمشاد ټي وي ته زه مبارکي ورکوم چې هغوی زموږ د پښتو ژبې او زموږ د کلتور او زموږ د روایاتو ډېر صحیح طریقه باندې عکاسي کوي او ډېره مننه. ډېره مننه ستاسو صدیق الله وروره شمشاد ټلویزیون له طرفه
چې دا پروګرام دلته کې راجوړ کړو موږ ټول مرګري راجو او ډېر خوند ترې موږ د واغستو. شمشاد ټي وي کم مرګري چې دلته راغلي دي او کم کسان چې راغلي زه د هغوی ټولو شکریه ادا کوم او زه ورته هرکلی وایم. ډېره مننه مهرباني. دا زمونږ ډېره خوشقسمتي ده چې نن دلته موږ رالو نو د پښتو ژبې ډېر تکړه او خوږ ژبه شاعر خالد خان اسرت صاحب هم لکه زمونږ دلته کې میلمه و هغه سره ملاقات وشو. خالد صاحب ستړي مه شئ. ډېره مننه. ډېر هرکلی درته وایم نظار علي یوسف زی. تاسو ټولو ملګرو ته زه د خپلې خوا د زړه له تله هرکلی وایم ټولو ملګرو ته. ډېره مننه. خالد صاحب ستار مسافره سوره خوش نظار یوسف زی ما هم تقریبا 40 کاله برابر شو په دې وطن کې. 40 کاله برابر شو. خو ستا مسافري او د دې نور زمونږ پښتانه وروڼه چې کوم دی په مسافرۍ کې به سلګ ډېر فرق ځکه وي چې ستا مسافري په دې خره چې په تاسو تېرېږي نو هغه ته د قلم په ژبه باندې ځان ته هم لکه مطمئن کړي او نورې دنیا ته هم لکه خبرې شو. موږ خو ټول چې کوم دي نور هغه خپلې مسافرۍ هغه خپلې ستونزې زموږ چې کومې د ژوند کومې ستړي دي هغې له ژبه نه شو ورکولی. ته څه ګڼې؟ نظار یوسف زی صاحب دا ستا خبره خو سل په سله صحیح ده. د احساس ډول هم دغه یو شاعر چې څه ویل غواړي که چینه شوه ونه شوه اوبه شوې اسمان شو سپرلی شو دا ټول خلک محسوسوي دا درد دا خواږه دا رنګینه دا کائنات ټول خلک ویني. خو دغه یو خبره په شاعر کې ځانګړې ده چې دغه نور ولس دا خبره ویني خو دغې له خپل اظهار نشي کولی او دا شاعر د دغه خبرو له اظهار ورکړي هغې له ژبه ورکړي د هغې ژبې نه سندره جوړه کړي او بیا د هغه انسان دا محسوسي چې دا خبره زما خبره ده د هغې وجې نه د هغه سندره هم په دې خلکو خوږه لګي دغه شاعر هم په خلکو خوږ لګي. نو ستاسو خبره سل په سله صحیح ده. خبره هم دغه رنګې ده چې موږ د خلکو هغه ژبې له اظهار ورکولی شو. خو ستاسو د مسافرۍ احساس به دومره تریخ نه لکه دی چې څومره تریخ ځکه چې خو اظهار وکړی چې موږ خو اظهار نه شو کړی که نه. یاره جي یو بدبختي خو دغه ده چې هغه زموږ ټول د هغې عذاب نه تېرېږو. دا څومره خلک چې موږ دلته کې ناست یو که په وطن کې د یو سړی د اقتصاد سره مینه نه لري خو چې د وطن د حالات ته ګرانۍ ته ګوري نو هغه د دغې عذابه تېرېږي. که یو سړی د مذهب په توګه وګوري نو هم چې په کلي کې په جومات کې به هم خلاص وي دا خلک څو ورځې خفه او هغه درد په دې خلکو باندې تېرېږي. نو اخر شاعر هم یو انسان د دغې حالاتو د وطن د بدامنۍ نه د هغه ځای د عذابونو نه د هغه ځای د نوي نوي ستمونو نه موږ هم تېرېږو دا خلک هم تېرېږي. خو بهرحال لکه دعا به کوو چې الله تعالی دې په هغه وطن باندې امن راولي او خدای دې بیا د دې خلکو په شونډو هغه تازګي خندا دې په مدخونو دې خدای خوشحالي راولي. خالد صاحب دا دلته چې کوم پښتانه ژوند کوي په متحده ایالاتو کې په ډېر ګڼ تعداد کې ډېر لکونو په تعداد کې یو اندازې مطابق خلک وایي چې 4 لکه پښتانه په متحده عرب اماراتو کې ژوند کوي. دی چې تاسو کله دلته مشاعرې کوئ یا څه ادبي غونډې کوئ آیا د عام ولس چې کوم پښتانه دی تاسو سره کومک کوي څه ګڼې لکه د ژبې په حواله دی احساس څنګه لري؟ یاره نظار یوسف زی صاحب چې څومره د خلکو تعلق دی نو خلک بالکل په دې خپله ژبه مین دی په دې خپل ولس مین دی په دې خپل شاعر مین دی په دې خپل کلتور مین دی او د هغې تاسو دا وګورئ چې موږ په دې دومره لرې کې 1.5 کیلومیټره تقریبا لرې موږ د دوبا نه ناست دا دوه وروڼه موږ ته ناست دي. نو دا د خلکو هغه خپلې ژبې سره د خپل وطن سره د خپل ولس سره هغه مینه ده او تر څو پورې چې د کومک خبره ده دا خلک خو کومک هغه نشي کولی لکه څنګه چې دلته کې شتمن کم خلک دي نو زموږ بدبختي دا چا سره پیسې وشي هغه د ځان شي او هغه چې کم بېوسه خلک دي هغوی څه کول غواړي هغوی کولی نشي. نو دوی تر خپله حده پورې خو کومک کوي خو لکه آیا د ژبې په ترویج کې د ژبې په وړاندې راتلو کې په کتابونو کې په چینلو پرانستو کې په هغې کې خو د شتمن خلک د هغوی ځان نه غرضه کړی دی. خدای د هغوی له هم پوهه ورکړي چې لکه د پښتو دپاره پښتنو دپاره څه وکړي. الله دې د خپل کام د خپل وطن او د خپلې ژبې درد په زړه کې واچوي. خالد صاحب تاسو نه به خامخا کلام اورو نو که تازه کلام هم راته واورو نو ډېره مهرباني. کتونکي به هم پته مئ کلام ته وړاندې کوم مخکې ته یو 2 شعره جي وامه ارشاد وی ځان له پخپله مو علاج د زړه غمجن کړی دی ځان له پخپله مو علاج د زړه غمجن کړی دی مونږ د ستورو په رڼا باندې دیدن کړی دی واه او ما ته د سرو لمبو په منځ کې د خاندلي جانان واه ما ته د سرو لمبو په منځ کې د خاندلي جانان دا یو احسان همیشه په خپل مین کړی دی. واه واه ډېر ښه. او ما پښتنه خاوره د خپل سره سنډلې نه ده هاي هاي ما پښتنه خاوره د خپل سره سنډلې نه ده خالد ژوند که مې هر څو په بل وطن کړی دی. ډېر ښه خالد صاحب ترنم ترنم ما د جي یو کلام نه تاورم خدای دې وکړي چې خوښ مو شي. خدای دې نه کړي
چې مې زړه نه مرور شي خدای دې نه کړي چې مې زړه نه مرور شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي زما څوک دی چې یې یاد کړم بې له تانه زما څوک دی چې یې یاد کړم بې له تانه ستا په نوم مې دا سپېر زړه بختور شي ستا په نوم مې دا سپېر زړه بختور شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي هره لار مې د ژوندون توره تیاره شوه هره لار مې د ژوندونه توره تیاره شوه ای بلاله اذان وکړه چې سحر شي ای بلاله اذان وکړه چې سحر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي رسی هر چاته خپل ویش د نصیبونو رسی هر چاته خپل ویش د نصیبونو چاته خاور شي د چا په لاس کې زر شي چاته خاور شي د چا په لاس کې زر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي رسی هر چاته خپل ویش د نصیبونو رسی هر چاته خپل ویش د نصیبونو چاته خاور شي د چا په لاس کې زر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي دلته هر سړی نمبر په نمبر راشي دلته هر سړی نمبر په نمبر راشي خو په بیرته باندې تلل بغیر نمبر شي خو په بیرته باندې تلل بغیر نمبر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي ناپوهان دي خپله سرکشي کا ناپوهان دي خپله سرکشي کا بني آدم باخر څومره زورور شي بني آدم باخر څومره زورور شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي دا یو شعر دی مسافرو دپاره ومه زما هره خوشحالي ستا له مخه زما هره خوشحالي ستا له مخه مسافر لالیا راشه چې اختر شي مسافر لالیا راشه چې اختر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي ژوندون ښکلې دنیا ښکلې د خالده ژوندون ښکلې دنیا ښکلې د خالده خو انسان دې لږ د ځانه را بهر شي خو انسان دې لږ د ځانه را بهر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي ستا په یاد خو مې راټول د زړه پرهر شي هسې خو د خالد خان اسرت صاحب یو غزل دی چې ګل را سره وجړل
ازغو را سره وجړل. دا ټولو پښتنو فنکارانو ویل لري، خو موږ غواړو چې د شمشاد ټلویزیون لپاره او د شمشاد ټلویزیون د مینوالو لپاره خالص موږ غوښتنه چې یو ځلې بیا تاسو دغه غزل په خپل خوږ ترنم کې ووایئ چې ګل راځه. ډېره مننه نزار صاحب. ګل را سره وجړل ازغو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل دا مې بې وسي وا چې یو ته مې په جړا نه کړې دا مې بې وسي وا چې یو ته مې په جړا نه کړې نور خو ستا د چملویو وړو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران ټول ستوري د اسمان ګوته په خوله ورته حیران ټول داسې ستا یادونو پښتنو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل چا چې به زما او ستا په میانځ کې غمازي کړله چا چې به زما او ستا په میانځ کې غمازي کړله نن بې وفا یاره هم هغو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل ګل د زلمي توب د خالد ستا په لاس کې مړاوې شو ګل د زلمي توب د خالد ستا په لاس کې مړاوې شو خپل مې بیا هم خپله وخو پردو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل ګل را سره وجړل ازغو را سره وجړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره وجړل. غمجن مازیګر دی بیلتا الله خود ذره ولا جانا نموسا. ډېره مننه خالد صاحب ستاسو د دومره خوږ ترنم او د دومره خوندور کلام. ډېره مننه ستاسو. مرګرو د ټنګ ټکور تابعه هم کړې ده. نو خالد صاحب کوم خوښوي نو رباب دی او د بله ډېره خوږه نغمه به او خوند به ترې والي. راځئ چې موږ تاسو د ستړي دمه کړو. زه حیران یم خپلو کو پښتنو ته چې دی ولې پریوتې د جانان خو ته که دشمن دی وي چې زه له دله راشي ستړی مشه ضرور کیږي مېلمنو ته داسې مه وایه چې ظالم خان څوک ما را به نشي د باړې کلا مېرو ته
صد هجر تور شپه ده حسنا چلی ونه شم خدای دی خیرو کی درنه ده حسنا چلی ونه شم صد هجر تور شپه ده حسنا چلی ونه شم خدای دی خیرو کی درنه ده حسنا چلی خطا شوی دستر گنا روانی اوخ کو واغستو روز خطا شوی دستر گنا روانی اوخ کو واغستو روز خطا شوی دستر گنا روانی اوخ کو واغستو روز خطا سترګو رواني دا د دې څنګه رشته ده حسنا چلی ونه شم دې خیر کې درنه ده حسنا چلی ونه شم صد هجر تور شپه ده حسنا چلی ونه شم دې خیر کې درنه ده حسنا چلی ونه دې خیر کی درنه ده حسنا چلی ونه لا دې یو خیال تل نه و چې د بل خیال غېږه راکا لا دې یو خیال تل نه و چې د بل خیال غېږه راکا لا دې یو خیال تل نه و چې د بل خیال غېږه راکا لاندې یو خیال تل نه و چې د بل خیال غېږه راکا څه د جمعې توره شپه ده حسنا چلی ونه شم دې خیرو کې درنه ده حسنا چلی ونه شم څه د هجر توره شپه ده حسنا چلی ونه شم جړه باندې حمیدا د مرګ نن خلاصيږي په جړه باندې حمیدا د مرګ نن خلاصيږي او په جړه باندې حمیدا د مرګ نن خلاصيږي په جړه باندې حمیدا د هر چا خپل نیټه ده حسنا چلی ونه شم دې خیر کې درنه ده حسنا چلی ونه شم صد هجر تور شپه ده حسنا چلی ونه شم دې خیر کې درنه
ټنګ ټکور خو تاسو واورېده ډېر خوند مو هم ترې اخیستی یو د ملګري ډېر ښه غزلې وې ما هم ډېر خوند راکړ کتونکو تاسو به ترې مزه اخیستې یو موږ سره په دې نننۍ خپرونه کې نور هم ډېر ملګري ناست دي راځئ چې هغوی سره خبرې اترې وکړو چې د هغوی په زړه کې تله مشر ورور په خیر السلام علیکم. السلام علیکم. خی تا څه نوم دی جی زما نوم اعظم خان دی. اعظم خانه څو وخت وشو مسافری تقریبا 20 کاله وشو جی. 20 کال مسافر څه کار کوئ دلته جی ډرایور یم. نو دا پښتانه چې سړی وګوري نو خو یا دغه ټاټکی دی بیلچه یې ده په وطن کې هم دغه کارونه دي او دلته چې مړه شي دغه ډرایوري ده نو ته چې خپله نظر کې دي ټولو حالاتو ته څه ګڼې چې لکه دا څه وجه ده چې لکه ټول پښتانه داسې سخت کارونه داسې له ستونزو نه ډک کارونه کوي لکه یا ډرایوران ته څه ګڼې لکه څه وجه کېدای شي یو جی دا د تعلیم د کمۍ په وجه باندې دا هر څه چې دا کم مرګري دا کم مزدوران چې تاسو ګورئ ټول هم دغه چې یاره زموږ تعلیم نشته دی او دغه دی بې تعلیمه یو نو چې راشو او نم څه کار او کسب یاد کړی او بس چې راشو یو دغه ډرایوري یا بل داسې د ګینټۍ بیلچه دغه کار چې کوم دی دا هغه ځای نه موږ ته لکه پلار نیکه هم کوو او موږ هم کوو او بله اصلي خبره دا ده چې تعلیم نشته دی تعلیم موږ په خپل هم سبق نه دی ویلی او که اوس نور په دې پسې نور ماشومان واړه که زموږ راځي هغه هم دغسې حل څه ګزاره خو کوشش ورسره کوو خو بیا هم دغه دی د تعلیم ډېره کمزوري ده نو تا په خپلو بچو سبق ویلی جی څه معمولي غونته کې داسې زه خپله دغه نشم کولی چې یاره ما په خپلو بچو سبق ویلی او هغه هم ځکه زما په شانتې وګڼه چې یاره هغه کم اعلی تعلیم او کم غټ تعلیم چې هغه دپاره مطلب د پیسو یا دغه ضرورت وي او هغه مطلب په دې ډرایورۍ په دې دغه کې زه نشم پوره کولی ته نشي کولی نو تا ته خو دا پته ده د مشرانو دا خبرې به درته یاد دي د هوښیارانو دا خبره به درته یاد وي چې که ژوند کې اسانتیا ده که په ژوند کې رڼا ده که په ژوند کې بهتري ده نو دا صرف او صرف د تعلیم او د علم د لارې کېږي نو په کار و چې تا په خپلو بچو داسې سبق ویلی چې ته په دې خپل ژوند کې د کومو تکلیفونو نه کومو سختو نه کومو ستونزو نه تېر شوې چې هغوی په ژوند کې دا نه وي لیدلی موږ ورته دعا کوو چې الله دې موږ تاسو ټول پښتانه چې کوم په دې کې بریالي کړي چې په خپلو بچو باندې سبقونه ووایو او ځکه چې موږ تاسو وګورئ لکه موږ په مټو د چا نه کم نه یو په سوچ او فکر د چا نه کم نه یو خو ښکلي دا نور خلک کوچ کړس دي زموږ په مقابله کې کتونې هم کچ کچ دي لکه موږ دنګ دنګېونې هم دي خو چې علم راڅخه نشته پوه راڅخه نشته جدید تعلیم راڅخه نشته نو دغه وجه ده چې یا ډرایوري کوو یا په کار ده چې په خپلو بچو باندې موږ سبقونه ووایو ستا په ډګه کې څه خبره وي نو کولی شي زه اول تاسو ته هرکلی وایم چې تاسو دا لرې ځای نه تقریبا رالی دلته دې غره ته او رالی زموږ سره هم دا خپله دا خوشحالي او دا دغه چې کوم دی زموږ سره شریک کړه د شمشاد ټي وي موږ ډېره شکریا ادا کوو چې تاسو رالی دلته کې بله یو خبره به زه دا وکړم چې یاره که څوک راځي دي دوبۍ ته او د مزدورۍ دپاره نو هغوی دا مهرباني وکړي چې اول خو د ډګریانې یې ځان سره راوړي سندونه یې ځان سره راوړي او که دغه نه نو څه کار قصب یې زده کړي او هغه د ځان سره راوړي چې یاره دلته راشي نو چې هغوی ته تکلیف نه او هغه کم قصب او کم کار چې هغوی ته معلوم وي په هغه باندې کار کوي او د ټولو نه اول خو د تعلیم ښه شی دی چې سندونه او ډګریانې راوړي دغه ځای نه نو لکه ډېره سهولتونه به وي ورته او د کار په باره کې او بس تاسو بیا ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دلته کې رالی ډېره مهرباني او السلام علیکم غمجن مازیګر دی بیلتا الله خود ذرا ول جانا نمصاب اجمل بابا وایي چې نن ټول علم د هغې محبوبه سندرې وایي نن ټول علم د هغې محبوبه سندرې وایي خټک چې به د ځان سره جړله کله کله دې ملګري خبرې تاسو واورېدې موږ سره یو بل زلمی دی دلته کې ناست دی هغه له مایک ورکوم او د هغه په زړه کې چې سین وغه دی وایي زلمي له ورکړه مایک ته څه نوم دی ستا جی زما نوم شاه حسین دی ښه نو څه ویل غواړې وروره
بس یعنې مونږ خو ډېرې دا شاعري هم واورېده جی بالکل او خبرې هم درې مشران واورېدې ټنګ ټکر هم واورېده جی که تا را ملګري لږ ودې خاندون نو خبرې که څه ټوکه دله درځي لکه خندا خو ډېره ګرانه ده خو کوشش به کوو ته انشاءالله وکړه کوشش سړی دومره ګرانه ونه ډایلاګس دي د اسماعیل شاهي ده ښه د میم زرما ډرامه ښه کله چې هسپتال کې اډمیټ دی هغه یو څو ډایلاګس دي هغه به ووایي ښه ښه دې دا خو به ښه هغه چې کله خپل زوی ته نصیحت کوي نو هغه څه داسې دي ویم زروالي بچی ویم د خدای خاطر وکړه عاصم حالات کم دي خو یو څو نصیحته مې واوره چې اول به لاړ شي د تورخم د اډې نه به ښه غټه پتیله چاول راوړې او بیا به ورسه په تلو راتلو کې به داسې کار وکړي چې یو 4 درجنې کیلې به ورسه راوړې او بیا ګورئ چې د نیر نشي ګورئ چې یو 2 یا 3 کیلو خامخا چې ګنډېرۍ ورسه راوړي بدلا په دې جامه باندې روغ یمه بچیان او بیا به داسې کار وکړي چې دوره نه بار شوي نو ګورئ دغه جنۍ به راته ستن وهي په بل چا باندې ستن نه وم بیا ویم چې دا خبرې دې ټولې ولیکلې ګورئ وخت ډېر کم دی دغه په اخري سلګو باندې یمه بیا به داسې کار وکړي زویا چې لاړ به شي د دې ملګري هغه ترور به دې ورڅه خامخا راولې ګورئ داسې نه چې ګورئ خبر شمه خدای راستي ته زما خبره اورې ویم دا چې خدای مې د قسم چې ستا خبره اورم خو وایم مخکې ویم داسې کار به وکړي چې داسې نه چې لاړ شي او په کوټه کې ګورئ د ښځې څه کښېني کنې دا چاټۍ دې بیا دې سر ته راولمه لکه بله سره صحیح نو بله هم د ملګري خو دا ټول ملګري وخاندول او موږ ټولې راژوندي کړو نو راځئ چې ټنګ ټک ورطرف تلل شو چې دا ملګرو چې کوم نه دی بیا موږ ته څه وایي محبت کول که هر څومره آسان دي د دې عقل سره ژوند تېرول ګران دي ستا تصویر زما په وینو مکمل شو اوس زما په مړاو سترګو پورې خاندي دا دې ټول دا باسین غاړې ته ناست دي که حسین دي که مین که رقیبان دي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي هر ځل کلکه واده وکړي خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړي خو اکثر نه راځي
نکرې ذمه راوړه دې کلي ته اختر نه راځي نکرې ذمه راوړه دې کلي ته اختر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر لکه غوړاس کې مې د زړه پتیګه وټوکېدو لکه غوړاس کې مې د زړه پتیګه وټوکېدو لکه غوړاس کې مې د زړه پتیګه وټوکېدو د محبت نه د خلاصون یو ګودر نه راځي د محبت نه د خلاصون یو ګودر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي که واده وکړې خو اکثر نه راځي رقیب لکه باړې شانتې جرسي ور واچوئ دې بازي ښکلو ښکلو ته پانسي ور واچوئ رقیب لکه باړې شانتې جرسي ور واچوئ دې بازي ښکلو ښکلو ته پانسي ور واچوئ دې بازي ښکلو ښکلو ته پانسي ور واچوئ د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ د خدای د پاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي په دغه مینه مې د زړه چارې باور نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو اکثر نه راځي هر ځل کلکه واده وکړې خو غمجن مازیګر دی بیلتا الله خود ذره ولا جانا نه مسافر که غزل مې ورته وې که رڼا مې ورته وې که غزل مې ورته وې که رڼا مې ورته وې خپل ایمان مې ورته وې خپله ساه مې ورته وې او د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم چې تپوس یې رانه وکړه د زړه غلا مې ورته ووې او یار مغولو پښتون نشو زه پښتون مغول نشم یار مغولو پښتون نشو زه پښتون مغول نشم د دنیا یې راته ووې د دنیا مې ورته ووې ګرانو مینوالو موږ سره په دې نننۍ خپرونه کې نورم ځینې ډېر درانه خواږه مشران ناست دي هغوی سره خبرې اترې کوو ما سره په څنګ کې دلته کې یو مشر ناست دی ده سره خبره کوو چې دی راته څه وایي ستړي مه شئ بخیر السلام علیکم ستاسو نوم درو زما جی نور واحد څور وخت وشول مسافره زما 23 کاله وشولې جی 28 کاله مسافري دي خداره ته وایي چې 28 کاله پس نن سوچ وکړي په ځان فکر وکړي په دې خپل ژوند ته وګوري نو ځان درته په ګټه کې ښکاري که تاوان کې ښکاري جی مونږ په ګټه کې ګټه کې څنګه ګټه نو لکه ټوله ځواني پکې بایله
ټول ځانیم پکې وبایلله خو لکه په وطن کې زمونږ مور او پلار او ورونه او بچي هلته کولاو دي لکه موږ یو وطن په تکلیف کې نو هغه 13 تنه ښه سکون دی ورته او ښه آرام دی زندګي تېروي او موږ دلته الحمدلله پردي ملک کې ناست دي خو داسې څه تکلیف موږ ته نشته لکه څومره چې زموږ په خپل ملکونو کې دي یو تن مزدوري وکړو بیا ماښام کور ته راشو خپل بایګان خپل بچي ښه په آرام سره ژوند تېروم ستارې خبرې خو زما زړه عمره ډک دا یو ډېر لوی حقیقت دی چې دا پښتانه دي چې دی وایي چې ما 23 کاله ژوند مسافري تېره کړه خو نن ما ته ځان په ګټه کې په دې ښکاري چې په دې 23 کاله کې ما خپل وروڼو خپلو خویندو خپل هلته چې کوم زموږ پسماندګان دي هغوی له خوشحالۍ ورکړي دي نو الله دې زموږ ټولو کې دغه جذبه را پیدا کړي چې موږ د خپل ژوند په بدل کې خلکو له خوشحالۍ ورکړو او پر خپل پښتون وطن کې چې کوم دی خنداګانې او خوشحالۍ دقسې خوري وکړو خپلو مټو او د خپلو ذهنونو نه چې کوم دی نو دا خوشحالۍ په دې خلکو باندې وشو ډېره مننه ستاسو تاوې نن زم سبا به راشم تاوې نن زم سبا به راشم میاشتې دې تېرې کړې کلونه دې شمېرمه موږ سره یو بل ملګری دلته کې ناست دی ده سره خبرې ترې کوو راځئ چې د ده په ډه کې تېري چې دا را برسېره کړو ستړي مه شئ په خیر ساله ولې خیر دی الحمدلله څه نوم دی ستاسو زما فاتح حبیب فاتح حبیب وروره دا راته ووایه څومره وخت وشو دلته یاره زما خو 15 کاله وشو په امارات کې خو چې له چا نه تپوس کوم 23 کاله مې وشو 15 کاله مې وشو 13 کاله مې وشو 15 کاله مې وشو څنګه مسافر دي یاره بس ټایم پاس کوو نو هېڅ هم ته جوړ نه کړو نو خلک چې را مسافري کوي که نه هغه مې چاته وي پخوا به په دې حجرو کې یو ټپه کېده که ستا یاد کې راځي وی به څوک پر رضا د ملکه نه ځي او یا ډېر غریب شي او یا د یار د ټسه ځي ته چې راتلې نو رښتیا رښتیا راته ووایه چې د یار د ټسه راغلی او که د غریبانو راغلی بس زه د غریبۍ نه راغلی نو څنګه غریبي دې کوم ځای ته ورسوله اوس هم په هغه حال کې پراته یو لا په هغه حال کې پراته بلکل څه وجه را څه داسې ګڼې چې لکه ولې لکه داسې حالاتو سره مخ یو موږ پښتانه ټول بس زه به دا ډېر ستړی ژوند دی زموږ زه به دا وایم چې زموږ د ملک حالات هم داسې دی چې یاره که زموږ ملک برابر وی نو موږ لا چېرته هم دې ملک ته نشو راتللی او چې څومره یې نه لکه ماشومان رالویږي نو بس هغه هم لکه د هغې دا خواهش چې یاره زه دوبۍ ته ولاړ شم هلته کې به پیسې وګټم دلته راځي نو بیا یې نه لکه دا خواري مزدوري یا چېرته د ګنټۍ بیلچې مزدوري کوي ما په خپله باندې نه لکه شروعات د ګنټۍ بیلچې نه کړی اوس هم یې نه لکه هغه شانه کې لکه گاډۍ چلوم او لکه د اوسه پورې مې هېڅ جوړ نه کړله نو زما دې ټولو خلکو ته یې نه لکه دا خواست دی چې په خپلو بچو باندې تعلیم وکړي او په هغې باندې څه زده کړي چې لکه دلته دې ملک ته راشي او داسې تکلیف ورته نه لکه څنګه چې موږ ته و د شروعات نه موږ یې نه لکه داسې شروع وکړو چې یاره لګول ګنټۍ بیلچې بیا یې نه لکه دا سوچ کوو چې یاره نور خو مې څه یاد نه دي خو راشه چې نه لکه زه به ټرایي پرچې به کټ کړم او لیسنس به والم نو باید د هغې نه وروسته به بیا یا گاډی د چا سره چلوم یا به ځان له چېرته څه کاروبار شروع کړم نو زموږ پښتانه اکثر داسې وي چې یاره لیسنس والي او بیا یې نه لکه یا د چا سره گاډی چلوي یا ځان له چېرته یو معمولي ونده کې کاروبار شروع کړي نو زه د هر چا ته داسې وایم چې نه لکه په خپلو بچو باندې تعلیم وکړي او څه پې زده کړي چې لکه په دې ملک کې ورته بیا څه تکلیف نه او زه د شمشاد د چینل د ټي وي والا زه ډېر شکرګزار یم چې زموږ خوا راله او زموږ د پښتنو د دې غریبانو حال یې زده کړو نو زه د تاسو ډېره مننه کوم شکریه ډېره مننه یوه خبره چې ډېره رڼه شوه هغه دا ده چې ټولو پښتنو ته ما چې څومره په متحده عرب اماراتو کې ولیدل په دې پروګرامونو کې هر چا ته تعلیم د نشوالي ډېر احساس دی او دا غواړي چې موږ په خپلو بچو تعلیم وکړو نو الله دې موږ په دې کې بریالي کړي چې زموږ راتلونکي نسلونه چې کوم دی هغه یې د دې ستونزو دې تکلیفونو دې سختو سره نه ښه تعلیمونه یې کړي او په لویو لویو چوکو باندې ناست زه چې سهار د خوبه پاسم د کلمې سره دې سمه یادوم ګرانو کتونکو دا و زموږ د نننۍ ورځې خپرونه ما نزار یوسف زیله سره د خپلو ملګرو اجازت راکوي په لوی او مهربانه خدای م سپارم د الله په امان تاسو نغمه واورئ